ټول خپل ملګرو او هم فکر ملګرو او هغه خلک چې ټول په دې ټولنه کې یو فعالیت لري هغه ته ډېر زیات په ادب او په احترام سره یو عرض کوم چې خپل کور فاونډیشن چې څنګه د دې د نوم د شانتي اظهار کوي چې هغه د دې ټولنې هغه ماشومان چې کم د یتیم په نوم بللی شي هغې ته د خپل کور په شکل کې هغه د خپلوۍ یو احساس ورکړی دی د هغې د تعلیم د هغې د اخلاقي تربیت د هغې د خوراک څښاک او په ټولنه کې د یو فعال پرد په حیثیت باندې د هغې په خپلو خپو درولو دپاره یو ډېر زیات فعال کردار ادا کوي نو زه هیله لرم چې زما هغه ټول ملګري هم فکر ملګري او هغه خلک چې هغه په دې ټولنه کې داسې د مدني فعالانو په لړ کې او په سب کې ولاړ دي چې هغې دې په راتلونکي وخت کې دا خپل د زکات او د هغې د نورې چې کومې مالي مرستې دي د دې ادارې سره وکړي او دا اداره نور هم داسې پیاوړې کړي نو ډېره زیات به دا د هغوی او د دې ټولنې دپاره یو ډېر ګټور ګام وي مننه آپ اپنی زکات عطیات اور صدقات درج ذیل بینک اکاؤنٹ میں جمع کر سکتے ہیں زکات مسلم کمرشل بینک میں جمع کر سکتے ہیں جبکہ عطیات اور صدقات بینک آف خیبر میں جمع کر سکتے ہیں آپ اپنی موبائل ایزی پیسہ ایپ کے ذریعے بھی دیے گئے بینک اکاؤنٹ پر اپنی زکات اور صدقات بھیج سکتے ہیں زکوٰۃ یا صدقات بھیجنے کی بعد اطلاعی میسج یا ٹرانسفر سلپ دی گئی اداری کے واٹس ایپ نمبر پر بھیج دے تاکہ آپ کو اداری کی طرف سے شکریہ لیٹر موصول ہو شکریہ